السلام علیکم قدرمنو اوریدونکو او کتونکو زما د خوا نیکې هیلې او خواږه احساسات قبول کړئ. هیله لرم چې روغ رمټ به یاست. زه تاسو ته د ډیجیټلایز انالوګ ډیټا په هکله یو اسانه چل طریقه وړاندې کوم. باور کوم چې ګټه به ترېنه واخلئ. په خاصه توګه د کمپیوټر لوستونکي یا هغه عام وګړي چې د کمپیوټر سره اړیکې لري. په تیره بیا هغه کسان څوک چې د ټنګ ټکور موسیقي سره شوق لري. هغه دا چې کیدای شي تاسو دا فکر کړی وي چې څرنګه باید موږ خپلې زړې د ټیپ کیسټې کمپیوټر ته واړوو یا سی ډیز ډي وي ډیز یا نورو شیانو ته د بیلګې په توګه موبایل فون ام پی 3 ایرپورټس. دا هیڅ ګران کار نه دی. د دې کار ترسره کولو لپاره څه درې شیان پکار دي. لومړی کمپیوټر، دویم ډیک، دریم آر سی ای کیبل. د آر سی ای کیبل پیژندګلوي. آر سی ای هغه کیبل دی کوم چې یو خواته دوه میخونه یا پینونه او بل خواته یو میخ یا پین لري. کوم غبرګ پینونه سیدې و هغه ته میل پین هم ویل کیږي. دغه میخونه یو سر سپین او بل سر سور وي. د کوم تصویر چې تاسو په سکرین هم لیدای شئ. دغه آر سی ای کیبل په بازار کې په ډېر ارزانه توګه تاسو ترلاسه کولی شئ. ډیک تقریبا عام ټیپ ریکارډر دی. محاذي فدا کښې تر بل عام ټیپ فنکشنونه زیات وي. اوس راځو د بشپړې طریقې وخواته. تر هر څه د مخه کمپیوټر او ډیک د آر سی ای کیبل په کرښه سره وتړئ. د آر سی ای کیبل غبرګې خواوې په ډیک کې ولګوئ کوم دپاره چې په ډیک کې ځای موجوده وي او د هغه لاندې لاین ان لیکلی وي. یعنې هغه دوه ساکټان چې کوم په ډیک کې راځي. او آر سی ای کیبل دویم سر د کمپیوټر په کارت کې کوشیر کړئ یعنې د سپیکر په جیک کې ولګوئ. دارنګه د ډیک او کمپیوټر ترمنځ تړاو به بشپړه سي. اوس راځو د کمپیوټر ولور ته. په کمپیوټر کې وینډو مووي میکر خلاص کړئ کوم چې په اپریټنګ سیسټم ایکس پی کې موجوده وي. وینډو مووي میکر خلاصولو دپاره سټارټ مینیو کښېکاږئ بیا پروګرام او بیا وینډو مووي میکر باندې کښېکاږئ. دارنګه به دا پروګرام خلاص سي. کله چې دا پروګرام خلاص سي نو بیا په هغه کې له ټول مینیو څخه نیریټ ټایم لاین کلیک کړئ. دارنګه به دغه کلیکېدلو سره څلور نوي اپشنونه و تاسو مخ ته راځي. یعنې سټارټ نیریشن، ډن، شو مور اپشن او نیریټ ټایم لاین. په دغه کې تاسو په شو مور اپشن باندې کښېکاږئ. په دغه کې وروسته بیا دوه نوي اپشنونه ستاسو مخ ته راځي یعنې آیډیو ډیوایسز او آیډیو انپوټ سورس. په آیډیو انپوټ سورس کې تاسو لاین ان سیلکټ کړئ. په دغه کې نور اپشنونه راځي ټلیفون، مایکروفون او څه دارنګه نور اپشنونه خو په هغه کار مه لرئ. او آیډیو ډیوایسز وار د مخه یعنې بای ډیفالټ سلیکټ سوی کوم چې د بدلولو هړه نسته. مهم شی په دا کې آیډیو انپوټ سورس ده چې په دا کې به تاسو خامخا لاین ان منتخب کوئ. بیا په ټیپ کې کیسټ چالو کړئ او دلته سټارټ نیریشن ووایئ. دارنګه به ستاسو په ټیپ کې اچول سوی کیسټ په کمپیوټر کې ریکارډینګ شروع سي او په مووي میکر کې به د ریکارډینګ کرښه مخ په وړاندې روانه سي. کله چې ستاسو ریکارډینګ بشپړه سي یا پای ته ورسیږي یا تاسو غواړئ چې موږ سټاپ کړو نو په کمپیوټر مووي میکر کې سټاپ نیریشن ووایئ. کله چې تاسو سټاپ نیریشن ووایئ دارنګه به تاسو ته یوه ویډیو مخ ته راسي او چیرې ستاسو غواړئ ستاسو دغه ریکارډینګ هغه ځای کې خوندي کړئ یعنې په ډراو کې یا په ډیسکټاپ باندې. وسلام په درناوي حبیب ناصر کوچلاک.